شي نو شاعر شي یا چې په چا چې د دنیا غمونه ډیر شي نو شاعر شي یا چرته په ښکلو سترګو تیر شي نو شاعر شي یا چې د دې خلکو ورته پام شي نو ښه عام شي یا چې د دې ټولو خلکو خیر شي نو شاعر شي. ټولو راغلو میلمنو ته سلامونه. څومره چې کلیوال دي میلمانه دي زمونږ شعرونه چونکې دومره خاص نه دي پوه مو دومره نشته ځکه د دې مشرانو مخکې ویل شعر څه ګرانه خبره ده خو بیا هم څه شعرونه به ووایم وي ما له سخته کې پردو خلکو لاس راکو ما له سخته کې پردو خلکو لاس راکو ښه د کور کلي او چم را سره خیسنه کو ته غواړې نو نسوار به راله چرس کې کو ته نه غواړې نو بم را سره خیسنه کو ته غواړې نو نسوار به راله چرس کې کو ته نه غواړې نو بم را سره خیسنه. او دغه شعرونه دي چې پخوا به جینکو کول مرګاټ یو چیندرو پخوا به جینکو کول مرګاټ یو چیندرو خلکانو به شرطونه لګول په بلورو وړو ته به کورونو کې نیاګانو کیسې کولې وړو ته به کورونو کې نیاګانو کیسې کولې حجرو کې به وناستې مشران تر نیمو شپو او دومره بنیتي نه وخر سیز به پکې ډېرو دومره بنیتي نه وخر سیز به پکې ډېرو چاټۍ به هر وخت ډکه وه د پیو او شملو او میلمله به ساتلې هر سړي په کور کې چرګو میلمله به ساتلې هر سړي په کور کې چرګو میز به یې کړو ډک ورته د کوچو او غوړو. ډیره مننه. او دغه شعرونه چې نخره ګیډه او زړې جامې په تندي زما نخره ګیډه او زړې جامې په تندي زما خو غریبۍ کې مې د مینې معیار دنګ ساتلې په مخامخ باندې قربان قربان او وروستو غیبت په مخامخ باندې قربان او وروستو غیبت د ځینو خلکو په مخونو کې دویم رنګ ساتلې او ما د خرچا سره د زړه ترتلې مینه کړې ما د خرچا سره د زړه ترتلې مینه کړې ما ته یارانو همیشه په زړه کې زنګ ساتلې ما د خرچا سره د زړه ترتلې مینه کړې ما ته یارانو همیشه په زړه کې زنګ ساتلې دا بعضې خلک وایي موږ مینه چرته کړې نه ده دا بعضې خلک وایي موږ مینه چرته کړې نه ده سړی حیران شي چې د ښکلې زړه څنګه ساتلې دا بعضې خلک وایي موږ مینه چرته کړې نه ده سړی حیران شي چې د ښکلې زړه څنګه ساتلې او تا همیشه زموږ جامې پورې خندا کړې ده تا همیشه زموږ جامې پورې خندا کړې ده ما احترام په زړه کې اوس خو هم ستا د لنګ ساتلې. او دغه دوه شعرونه بیا به اجازت غواړم چې اول نرشه او په خپلو مټو ګټه اول نرشه او په خپلو مټو ګټه بیا پېشوند کوه او ټولې ګوتې سټه مور او پلار لی ورکوي خلک زکات زوی لیږي پیسې سخر کره په پټه. والسلام.